السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انوار د پښمنی پروگرام کې زه تاسو ته خوش آمدید وایم خو ګو عزتمنو انوار د پښمنی په پروگرام کې ستاسو قرب مفتی فضل الله جنیدی او د پروگرام ډیرا احم احسا مفتی اسدګل سیب مفتی اسدګل سیب السلام علیکم و علیکم السلام ورحمت الله سنگ امید دې خپې طبیعت په مخه الحمدلله الحمدلله راتلو کې څه تکلیف و غیره محسوس نه شو الحمدلله او چونکه د ورځې ټوله برکات وی د ورځې یو غټ فائدہ دا وی چې د شپې غرزی دل یعنی مطلب د تراونه تر د پښمنی پورې عمد قصیر نو کوي څنګه په د ورځې وی په عام رزکه نو الحمدلله هیڅ قسم تکلیف نه وی ماشاء الله خو ګور عزتمن دو تیر پروګرامونو کې ماته وسره دغه کلمات او انعامات او عاده کړې و خو چون کې خبره ماشاءالله خې خبرې ډېری شي نو گنجائش بیانو پروگرام ټایم برابر باندې ختم شو دغه کلمات رضيت بالله رب و بالاسلام دینا وبمحمد النبي څوک چې سببګه د دې کلمات وې درې درې ځل او ترجمه ادارې عزت الله تعالی پرب کې دلو او دین اسلام کې دلو او محمد صلی الله وسلم نبی کې دلو باندې راضی ما الله تعالی د د لپاره جنت واجبي حديث الفاظ دي وجبت له الجنه واجبي کی د لپاره جنت دم انعام دار زه دا قط عمل ایمان د به ایمان خواغه اوس کی الله پاک بده تر ایمان خواغه نصیب کی دریم نمبر پرد قیامت په الله جل جلاله ده راضی کی سلورم نمبر د الله پاک ټول گناهونه ورسره معاف کوي اور سره ورسره حضور نبی کریم صلی الله علی واله وسلم دغ کلمات و سرا او خوشالیگی پر د قیامت په حضور نبی الله عليه و وسلم دا انسان د لاس نه او جنت بداخلي او اخیری او اوم انعام الله جل جلاله بدت په قبر سوال جواب کی استقامت عطا کی. قران مجید کې الله تعالی وثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره ويضل الله الظالمين ويبدل الله ما يشاء صابت دی الله تعالی هغه کسان چې په دنیا کې ثابت وي رضی الله ربہ و بالاسلام دین او بمحمد النبي یا باندې په قبر کې الله تعالی دغه انسان ثابت قدم ساتي خو ګو عزتمن دو تیر چ سمره پروګرامونه ستاسو خدمت کې شیو په هغه کې د معاشري د اصلاح لپاره د معاشري د جوړ د لپاره د معاشره کې د امن او د سکون د راوستلو د لپاره اهم اهم عنوانات وباندي بنده نا چیز او مفتی اسدګل سیستا سو په خدمت کې قران او حديث په نظر کې پرانا کې دا غیبنې لبو کوشای کړي وا پای کې دا غیبت مذمت د دا دروغ مذمت د ذخیره اندوزی مذمت ناپ تول کمی مذمت ناپ تول کې څوک کمې کینو په جهنم کې او کند ده چې قران کې اغیتا ویل وائل و الی شوی دی ک غره اغی کې او غرزولشی اغه کند کې با اغه غره ویلی شي دا کند رشاده پاره دا سوقچی پمانځکی سوستي کوي او دویم نمبر سوقچې پنابتول کې کمی کوي قیامت پورس با ناپ تول کې کمی کون کې دامخ دا تک توروي او جبب تتوي یعنی جبب انخلی او سترګې به نیلې وي او د پغاړه کې با د اور ترزو وي یی تر دې پوري هوغو عزت مند چکه کله ورځ د قیامت شي نو دته او ویلی شي چې په غرب باندې خيجه دی به اغه غرب نه ختل نيشه او اغه غرب د اور غړوي او د قیامت ورځ پنځو ذرا کاله ده الله جل جلاله د موږ ته د قیامت ورځ اسانه کی خوغو عزتمن دیات ساتي په ناب تول کې کمی کول د انساني جان سره لوبي ټوکی دي او انساني جان سره چې څوکم لوبي ټوکی کوي نو اغه د رعایت مستحق ندي او ګور عزتمنو اېبدار سیس خرسوال داهم ناب تول کې کمې ده او چ څوک عيب دار سيس خرسي او چ څوکي عقلي او اغه اغه نه کې چې دې کې دا عيب دي هغه عزت مندو د الله تعالی په غضب کې গ্রেফতার وي فرشتي په دغه انسان باندې لعنت کوي حضور نبی کریم صل الله عليه وعلى اله وسلم پرمای چې څوک دوک کوي نه هغه سره زما اس قسمت تعلق نشتا هغه عزت مندو چې کم قوم په ناب تول کې کمی کوي په غیبانې قحط سالم مسلط کړي شي او پایوبه نشحت مهنت مسلط کړشی او ورسرا ورسرا د حاکم ظلم په اوغي باندې مسلط کړشی نو د ناب تول کمی په دین اسلام کې بالکل گنجائش نشته نو احتیاط دا پکار دې چې کله تاسو گاګته یوسیس تلئی نو هغه ورته معمولی زره برابر زیات تلئی دا مستحب دي او واجب پوره پوره تللی بیا خرید او فروخ کې بزند قسم نشاتای ثمره محدثين لمفسدين لاغيد قسم خولونه ممانعت ڪري منع ڪري دا كچاري په دروغ قسم بي مكروه تحريمي دي او كپه سچ قسم بي مكروه تنزيه دي خو بیا هم خريرو پروخ كده قسم خولونه منع راغلي دا ټيك تاسيس بخر شي تجارت پدي فروع اخرى شهرت پ اخرى وبرکت پ الله جل جلاله ختم کي مفتی سمنچ زمونکم اهم عنوان دي اغه دي دا حسد مذمت بيانول اصل کې مفتی صاحب تاسو چې څنګه تمهید اوتلو نو زما په خیال باندې هغه سابقه پروگرام کې د چانه میشوي زمنګ داسي کتونکې چې اغینه تیر پروگرام میشوي نو اوس بورته کې نه محسوسيږي ځکه چې د ټول پروگرام هغه خلاصې تاسو ته په درې سل او مينټه کې بیان کړل علماء د یو آیات بل آیات سره غرابت دی او جی نه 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 پروگرام ربته دا سابقه پروګرام سره او خوګو کتون کوړ دی ټول هر څه بیانولو مقصد زمنګ یو مثالي معاشره قائم وي لې چې اومدا بړیانی اومدا خراب یاني چې موږ شریعت منې کړی او که دا زمنګ نه لرشي او موږ په دې باندې لګ مهنته کوو نو زمنګ سوسايټي زمنګ معاشره او مق مثالي معاشره جوړې دي شي څنګه چې 1400 سال پیله موږ مثالونه ورکو نو مطلب مطلب دا د یي صرف بیان برائے بیان نه دی دا بیان چې موږ کوو یا د مختلف احاديث بیانو او د قران او د احادیث پرانا کې مختلف احکامات بیانو نو د دې اول مخاطبین ز یعنی مفتی اسد ګل او مفتی فضل الله جنیدی دي او بیا روستو چې کم دین او هغه کسان چې کم دی وخت کې منګه اوری د پښمنۍ وخت ډیر زیات مبارک وخت دي چونکه د ناب طول کمی خلاصه ده مفتی فضل الله جنیدی بیان کړل نو بیا په دغه کې یو ذکر دام راغی چې را توبه و استلپکار دي نو دیاشتو کې رمضان مبارک ده او بار بار توبه منغوي چې توبه و باسي علماء دا او چې توبه میاشت دا چې توبه و استلپکار دي نو زائر خبره ده یو کس کفر څخه توبه و باسي او د صدق دل نه د زړه د اخلاص نه و باسينو الله تعالی به غته ټول ګناهونه معافي خو که حقوق الیباد بینیابا د اغه حق ادا کړي چونکه نن نه کم زمنګ موجوده نو هغه هم ډې راځي آتا عامدا او چې څنګه خوګوکتونکو تاسو ته تا پته راځي منګه ار اغا نقطه بیانو چې کم په معاشره کې ډې راځي آتا عامشي وی رایج وی نو نه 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 سمنګ موضوع اغا د حسد ده او حسد څټ ویلې کېږي نو په هغه ومنګه په پورو پروګرام کې د حسد اسباب څه دي د حسد قسمونه څه دي کم کم قسم حسد چې کم دي نو یا کم د حسد هغه هغه چې کم ده کم قسم هغه جایز دي او څومره پکې ناجایز دي خوشورو په دین کې چې مونږ اکثره د خپل ملګرو نه د خپل خاندان کې د خپل رشتہدارانو نه لکه دنا یو یو سوزېغو او د سوزوالې مفصول دجلسګو نو آسان الفاظو کې د حسد متبادل چې کوم دی نو دا د بل نه سوزیدل او هغه سوزیدل په سو قسم کېږي کفرس کا یو کس ډېر زیات خيسته دي نو مونږ وویره دا هډېر خيسته دي اوس د مونږ نيم خيسته ک یو کس ډېر زیات مالدار دي نو مونږ وویره دا ډېر مالدار دي اوس در ډېر زیات پیسې دي او ما سره نشته دي ک دا یو کس ګاډي دي نو مونږ وویره در سره ګاډي دي او مونږ سره مطلب دا دی چې دا هر قسم دا یو کس ډېر زیات قابلیت وی او یا ماشومان ډېر زیات قابل قابل مات... قابل قابلیت وی خاندانی چونګې منګه ټول یو معاشره ده نو اکثره ځمن خلک د نورو د ماشومانو نډېر زیات جلیسکیږي او چیرې د فلاني ماشومان خو ډېر زیات قابلیت یا زماده دومره قابلیت قابلیت نه دي نو مته څه ماشومان قابلیت د ماشومانو د قابلیت په وجو بې کنه چاغه ود امر لار تربیه دغه څه د غويله په وخت تور کوي بعض ماشومان او وی له مور اپلار وخت نور کې حالن کې وخت ور کول د مور اپلار مشومانو د دره مشومانو حق ده صرف دانه چې منګو خبره پکاره بیا میاندي او پلاران وی دعا کوي وی زوې مې باد عمل لري دعا کوي وی زوې مې چې کم ده په سکول کې چې کم ده نالائق ده دا غي بنیا دي و جاده چې مور اپلار فوکس ني بلکې عمدق څخه اکثر منګه چې اورو نه والدين حقوق اورو او, او چې والدين د پلار دا حقوق دي او د مور دا حقوق دا دا واقع دي واقعي پدې کې څه شک نشته رې د غيصې سمه متبادل نشتا خو ډېر کم منګه خو خو غو غوریدونکو داسي لې دل دلي دي, دي چې اغه چا د مشورانو حقوق بیان کړي چې په والدينو باندې څه حقوق دي زه یو واقعي بیانوم بس بیا به منګه د چې مخ کې ترتیب دي د پروګرام اغي طرف توازن نبی رسول الله ل یو یو سړی راغې او اغه خپل زوی شکایت وکړي چې زما زوی زما خبره نه وري مفهم د د واقعي بیانوم اغزوې چې کله روغښت نویله سلام رتوي چېرته ولید پلار خبر نه مانی نو غورټوي چې خنو د حقوق چې کم دي دا صرف د پلار او د مور دی کده بچو مڅشته دي نبی رسول الله مبارک ته تا اوف تاسو کو تا چی مطلب او ته وی چې ګورې چې کله زپ پیدا شوم ما نو مال نوم داسي خوي چې وسره خلک غنوم وي نو زپاغي باندې شرمیږم م... یو هغه خو داو کو دویم داتې زما چې کوم مور دا چې کم سره نکاح کړی دا نو هغه هغه خزه مال چوس کړی دا چې هغه په معاشره کې سډېره خه کردار ول نه نو خلک راته داږي دا په غورم راکې یعنی کوفوا کوف, و... کوف نو کوف و... او چې کوم برابرۍ واغانه دي نو مطلب دا دی چې اه چې کله لګ د غټ شومه نو بیا د تربيت خلوص ته خبره وا بس ګړي بزی به واغې ورواچول مووی چې <سؤال> د <ده> بي بي زي وي واغې <سنوار>. ته ورواچول <سؤال> موفتي صاحب غران وکټونکو د پروګرام دوران کې مونږ سره دا وړې د مي وخت شویلې وړې د مين آباد با مونږ راځو ستاسو خدمت کې با حاضر یو او خوږې خوږې خبري با ان شاء الله کو او تاسو به اوري مونږ سره اوسې مين آباد ستاسو قرب موفتي فضل الله جنيدي زمونږ د پروګرام اهمه حصہ موفتي اسدګل سې موفتي اسدګل سې خبر ادا روانه و چې ساهر شي وګړي بيزي نو زه چې حواله شي او بیا نه تاسو نشته د نو اخر زماده تربيت همسه په کار د کنه چې زماده تربيت او شي نبي عليه السلام بیا دغي پلار چې کوم نه نو پوي کو او ته وی چې ګوره صرف او صرف منګه د بچونو د تاسو نشو کوله چې را ته د والدینو حق ادا کو کنه ته زماده خبره ولي نه مانی نو غاستاس خبره چې والدين فوکس نه دي نو کوم شومان قابلیت دي یا شومان سه داسي په یوږي مخک روان دي په هر یو مرحله کې نو مطلب دا دی پای پا کې د والدين وغټ کردار دي نو منګه خپل چوکې به مونږ کې څه کمه نشته دی خو څنګه چې ونګ بار بار وایو چې ما شوم د تربيت اړمبني درسګا هغه مور ده هغه د مور غي ده د مور غي ده او مشران نو مونږ اورو چې ما شوم بستي د لار رواني کې نو اړمبني کردار پدې کې د مور ده د مور ده کوالې سيپ هوټول او روز بهر وی او مور سره دا ما شوم په کور کې وی بالکل درسته ده نو که یو کس وای غن دي چې زماده مشومان دي مخ کی شي نو بیا دي په خپل غلطيانو باندې سوجو کی چې اخر د چاغه مخ دي نو اغه کې څه داسې فرق دی چې هغه په منګه نشته دي خو مسله دا ده چې منګه ځان هميشه ټیک کوي او د بل کس غلطی رات ډیره زیاته مخامخ کاری نو دغه ټیک کاریدل او د بل غلطی خاريدل دا زمنګ د حسد چکم دی چې کوم طرف تنن زمنګ عنوان دی د دغه غټه ذریعہ دا چې زه اوس اغي باندې لک جلس فیل کوم او دا زمنګ په خوګوکتونکو په هر مرحله کې ک زمانی طالب علمی ک سټوډنټ تنو اغم د بل نه جلیسی وير د ماکس ډیر زیات راځي نمبر ډیر راځي او زما کم راځي ک یو نوکر پېشه دی نو اغه وی چې د فلانی تنخوا ډیره ده او زما کم ده او دې کار نه کوي او کنا د قسی ک حسین دین وی چر د ډیر زیاد خسته دی د بل چ کم دین دوه خسته نه دی نو مطلب دا دی چې زمنګ ار امرهاله کې زمنګ په دې معاشره کې دا حسد رایټ شوی دی خدا حسد چکم دی د انسان چکم تاسو کډ ډاکټرانو نه هم ته پوسکه نو د طب ماهرین وای چې دا انسان د نن د نن خوري او څنګه چې وچ لرګي هغه د اور تواچن وغه اور هغه وچ لرګي وسي او که خیال وکي بالکل چې د اخیری پرزه پاتې ده د الرګي نو هغه اور بیا د باقی پاتې اورم او خوري مطلب زای چې ښزان په خپلم اوخري خدا حسته چې کمنن دا په رفتہ رفتہ باندې سړې خوري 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 اخره کې چې کم نه زکه چې د خوایش د چیز د چا سره حست کوم د تا سره جېل سيمنو چې دغه نه دغه نعمت واغ استې شي هو خو خود الله ورکړه چې الله پاکي کله د چا نه خالي د دنه دنه سوځي دنه دنه سوځي او دغه مختلف قسمه بيمارياني پیدا شي مطلب دا سچ کومه بيماري زاد دي مثال په شان دغه د وينه د چینجيري جی چې چی په لرګي کی وي او لرګي دنه نه پټ پټ خوري چې کال دوکا لتیر شي هغه ګلرګي را ډب ورکي ګلرګي کې دنه اسم اس ني علاوه د بورينه ډیر بهترین مثال ورکاو بظاهر هغه بالکل صحیح کاری دنه دنه دن وينه لګي یو خپل کار کوي <تصفح> تاسو د اولاد تربيت حواله سره خبرو کړه ډېر ښکلی واقعي مفتي صاحب تاسو بیان کا یقینا ګران کتونکو تاسو په پایبانه ډېر ښې طریقې سره پیښي مفتي صاحب ذکرو کو چې دا غنوم داسې نومو چاغه او پخپل نوم باندې شرمنده کېدو دا غنوم یې خو جوعل د دې معنی دا غندګي چینجه غندګي کا کیڑا اوس چاتتا واز کې چې جوعل یعنی د غندګي چینجیا اغا په دې باندې څو حوصله مزای کیږي دا پیسې کم ترې کې واقعي خوغو عزت مندو بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقه بداوه چې کم نوم به مناسب نو اغا نومبه چینج او تبديل کو دا رنګي د اولاد په تربيت کې ډوم باندې حق اغا اذان او اقامت ته خي او غزغک دویم حق اغا سې نوم انتخاب دي اغا چې ماناخیز وي او یې کې معنا خبرتې دغه خلکو وی د موسی علی سلام د موسی نوم وی درن دي او اسکو سوچ او فکر وکړو چې مونږه قرانه پاک یو ګوروچ یو خدانوم قرآنی دي دي کی درنواله کم زينه راغ او بل دا د پیغمبر نوم دي نو پدی کی درنواله نشتره نو نوم کې خدود کې لکه مشوره پکاردا بلکې پدی کی, کی مفتی صاحب زمنګ یو غلط فهمي ده او نن سبا چون کې خلق تول داسې اګه شو ار یو کس انفرادی انفرادیات پسې ګرځي چې مال منفرد نوم پکار دی منفرد نوم پکار دی چې ما سره په نامه کې څوک شریک نه اید دا زمونږ یو غلط کانسپټ دی یو غلط تصور دی بهتري نوم هغه دی چې اغا د صحابه کرامو زمونږ تیر شوی د پیغمبرانو تیر شوی موسی علی السلام خوړ جللیل القدر پیغمبر نو اوس یو کس و چې دا دروند دی نو د قران لفظ دی دا هغه باقیده بار بار مختلف واقعیت راغری د موسی علی السلام د کوه تور واقعه مشوره ده نو بجای د دې چې مونږه منفرد نومونو پسې ځو چې دا غیب یا لکه مثال تہ اور یو نوم چا ماته یو ماشومغه کو نو ما غنو ماته ډیر منفرد کارشه نو ماته دغه وددی معنی سد نو ماته وی چې دا چکله سورله سمج پشي دا او پای کی یو ستوره راخره شي یو غسه یاره وي د سیاری شاندکه سفر کوي غسه یاره چې کله دا لائټ بلې نوې ده دغه ته ویلې کیږي نو ماته یاره جی بس مال دا دومره تحقیق او بس ما نه دی کړه ما نه نه کړه ماشاءالله بل دا د زمونږه رونا خو یاندې دی نامک ډیر دغه کوي دلچسپي وی خو خبره ده خدا سي ماناخيز نو کې خودل پکردي خوغو عزتمن دو دريم حق ته اولاد اغدادې چې د تربيت به تربيت کاغه ديني او دنیوي دواړه دا کوم دوه روان دي نو صرف دین کې او کې او دنیا کې نشه چلي دي او که صرف دنیا زده کې نوبيا دين پاتري نو دا دواړه بسات لیکر روان وي دواړه میدان سره روان کړي وي مفتي صاحب حسد حواله سره نن عنوان دی یقینا حسد خو ګو عزتمن دو د باطنی امراضو کی یو بیماری ده قران کریم کې الله جل جلاله فرمایي فی قلوبهم مرضون فزادهم الله مرض فزړونو د دوی کې مرض دی زیات کو مرض الله تعالی د دوی ندا منافقان تا خو په صحت باندې روغ ده تندروستو په ام جمعه کې به پړمبني صف کې تین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سربا صحبت کو لو بیا ہم اللہ پرمائی جے کے مرض دے نو علماء پرمائی مرض پدو قسمت دے یاو مرض مرض جسمانی دے تبادا بخار دي سر درد دي زوکام دي می دي تکلیف ته الله پاک دي तमाम بيماران اهل اسلام ته صحت ورکي امين او يو باطيني امراض دي روحاني امراض دي په روحاني امراض او کې یو مرض یو بيماري اغه حسد دي قران مجيد او قران حميد کې چې مونږ وګورو نو دا قران نمونته دا په تل کې چې دا حسد داډم बने شيطان کوي او چا سره کوي بنی ادم ادم علیه السلام سره کړي دي د ابن ادم اولاد چې موږ د چایو ادم علیه السلام سره غو حسد کړي دي او غو حسد سو چې یا الٰه العالمینا تازه چې کم دی د اور نه پیدا کړي مو ادم علیه السلام تاده ښټینه پیدا کړي دي الله اوته پر مسجدو کا صدې و نه کا او دغه صد دین انکار وکو بیا او سره ور سره تکبر وکو نو ګناچې وکړي نو غنا غنا ده بیا په دې باندې تکبر کول تیسره انسان توبه توبه زندګی ګرځي د دې بیا توبه مې نقبلېږي نو شیطان دوانه کارونه کو ابا واستګبرا وکانه منل کافرین او او شیطان په علم د الله کې د کافرانو نه بیا کله چې ادم علی نبیین علی سلام دنیا ترغلې خوګه عزت مند او په مخ د ځمکه باندې آباد شو ادم علی السلام پنی کاح کی حووالے السلام راغلا اولاد پہ او شو قابیل حابیل نو پمخدز مکه باندې هم رومبنی چې کومه ګنا شوې دا هغه د حسد په وجہ باندي شوې بالکل عمدہ ساده بلکې د حسد چې کوم د څنګه چیتاسو ذکر وکړو چې جسمانی او روحاني نو دا انسان مجموع د جسم او د روح یانه د جسم نه روح اوځي نو مونږ وایو را بس دی انتقال او شمل شو نو چې څنګه د جسم په انسان باندې حق ده او د جسم خیال بساتي د قصی د روح هم حق ده मतलब دا دي چې کفرس کا د جسم ما په سرباني درد نه زسو کوم ز ډایریکټ ډاکټر تلاق شم زو ته کوم میډیسن یا دکاندار تلاق شم میډیسن راکا طب ميدان میډیسن ته حواله لوم دوی اومدقه قصې د روح هم بيمارېږي نو چې څنګه د جسماني بيمارې د پاره ډاکټرانو الله پاک راوستي دي نو دقه سي د روح د بيمارې بيمارولو ټیکولو د پاره د بيمارې اګه د پاره هم الله پاک د علاج د پاره دله الله پاک بزرګان پیدا کړی دي اغه بزرگان سره تعلق د داغي په یو ترتیب باندې چليدل ذکر اذکار دي او بیا یو داسې مرحله راشي زائر خبره دا شیطان خو تر د مرګ پورې انسان سره ویو کوشش کوي خو چې ترسو پورې د دې بزرګ سره تعلق یو دغه په اغه طریقه باندې ذکر کوي چې کوم ورته اغه هدايات ورکی نو کوشش بدایي چې دغه ب بیماریانې برو روخې کی ګرورو بخې کیږي او مشاهده کی تجربه کی دا ثابت تا چې کله یو انسان په یو خاص ترتیب باندې د یو بوزربنا ذکر واخلې او غ ذکر کوي نو د دې کوم باطینی امراض دو بيمارياني دي او روح د دې بیمار شوي دي د ګونا په وجبان دي د حسد او د کینہ او د بغض په وجبان دي نو آیا دغه بيماريانو نه انسان خلاصي کی روح ته شفاء ميلاوي کی جی جی دیواني وضاحت مفتي صاحب کو غرهانو کتونکو دا پروگرام پخپرونه کی مونږ سره د وړي د می وښ شويری او ورینده مین آباد با مستاسو خدمت کې حاضر یو ورینده مین آباد م موږ نه چرتزاینا او موږ سره با اوسې ورینده مین آباد استاسو خدمت کې حاضر یو مفتی صاحب خبردار روانه و چې روحاني امراض او علاج هغه د یو بزرگ سره تعلق ده دا دا. او د دې ترتیب چې بزرگ سره تعلق قائمې نزار خبر ده په ترتیب باندې ونه دي ترتیب مفتی صاحب زمنګ په ژوند کې ډیر زیات اهم کردار ده لکه یوسان مثال منګه والو چې اکثر زمنګ چې کله منګه خپلم سټډنټان یو طالب اله مانو خو چې کله به منګه ټایم ټیبل جوړ کړم ټایم ټیبل یو ترتیب وي د مطالعه چې بای ډے ټایم کې به دا سبجیکټ سټډي کوم ډے ټایم کې به علاوه کوم ډے ټایم کې به روټه خو دومره دومره ټایم کې نو چې کله منګه ټایم ټیبل جوړ کړم دا یو اغه ترتیب باني رواني نو زمنګ کار پوره شوي دا زکه چې اغه یو سیس په ترتیب باني شو او مدقس کله چې ذکر په ترتیب باندې شروع شي نو یو خو په اږي کې تسلسل راشي تسلسل تسلسل مطلب دا لري چې په اږي کې وقفه تقریبا نارازی یعنی چې یو بزرګ ته ته ذکر درکینو انسان سره الګ ذهن کې ویچ یاره کفرس کذب یا اغه حضرت سے ابتلاالم نه منو ته پوس کې چېر ذکر څنګه روان دي او ذکر دی اوکو کوونکو نو دغه ترتیب ډیر زیات ضروری دي او چې کله د ظاهره خبره د زمنګ د بزرګانو دعاګانو هم د سره وی او انسان خپل مهنت کوي نو په دغه ترتیب سره دغه د ترتیب مطابق چلیږي نو علاد د دغه بیماريانو باقيده يو يو مستقيل حل روباسي خچونکو د ترتيب با جاري ساتي زکه چې ترسو پورې ژوند نه شیطان په دबानी خپل مهنت شروع کړي نه کې د یو ټیمم د دې زړنا د دې ذکر نه غافل شو نو شیطان په پی حمله کړي و ج دغه داده چې منګه سمرم کتل دي نو ډېر کسان چې کله انسان د ذکر عدد شي نو د خپل کارم کوي خود د زړه چې کم دي نو هغه به د الله سره لګې دي لوي دې وجنه حديث شريف مفهم دي چې بهتري مرغ دنه السلام علیکم تاسو شه چې کم دین نبی علیہ السلام ته فرمای چې بهترین مرگ د انسان هغه دی چې هغه په داسې وخت کې راشي چې د جبه چې کم دین او هغه د الله په ذکر بانی لمدی وی ماشاء الله مفتي صاحب روحاني امراض او علاج په ذکر د الله کې پروت او هغه په بطوره علاج چې یو خاص هستی سرا ذات سرا د یو بزرگ سرا اولیاء کرام سره ستټ ټچوی بالکل الله جل جلاله بردید برکت استا هغه باطینی امراض ختمي حدیث مبارکه کې ګرانو کتون کو راضی شیطان جاسمون علا قلب ابن ادم دا شیطان دا د انسان د زړه پوری انخته وی کله چې بنده د الله د الله ذکر کوي نو دا شیطان رست شي شی. او چې کله دا بنده د الله د ذکر نه غافل شي شی نو شیطان رولګي او د دې انسان د زړه سټی یعنی پرې باندې جبوي نو ذکر د الله پاک ډیر فواید دی ګرانو کتون کوتا د الله تعالی د ذکر یو څو فضائل تارغه کوما الله تعالی ذکر چ سو کوي نو د ایمان کامل نه حدا د سر ایمان کامليګي ذکر الله دنیا او اخرت کې د هر بلایي حاصلولو د پاره یو عظیمه ذریعہ دی ذکر الهي د عذاب قبر نجات او عذاب الهي ند حاسلول یو اهمه زریعه د فوګو عزتمن دو حضور نبی کریم علی السلام فرمای ما شی انجا نشتریو شی ډیر نجات کوون و نجات ور کوون کې عذاب د الله تعالی نه خو یو سیستا چې اغه ذکر د الله جل جلاله او دی سوچ چې الله تعالی ذکر کوي نو الله د دره درجی بلندی خوګو عزتمن دو کوم او تاسو سوچ او فکر وکړه رمضان المبارک ممیش کې بندې ګان د الله د الله ذکر کوي نن نه هم پښمنه ره مفتسب او د ورځې د موسم ګرمي داشپا خي معتدل دی او معتدل وی کنه خوږي زت مونږ ذکر د الله چې څوک پر رمضان المبارک کې کوي نو دا د دره بخشش علامه ده دا ځغونه ویلې چې بس الله متوبه خلی خو حدیث کې را دي چې دا بخشش علامت ده بلکه پدې کې برتزه صرف چونګې فضایل شروع دي نو په جنت کې اته دروازې دي یو خاص د ذکرینو لپاره چې څوک ذکر کوي او فرمایي چې دا ذکرین چې څوک ذکر کونکي دي دوی په خوشالهي خوشالهي جنت تزي